السلام علیکم قدرمنو ښه جوړ یاست. دغه ویډیو د ټیک ټاک دپاره ده. دا خونه ده، دا کیمپر دی، په انګریزي کیمپر ورته ویل کېږي او موږ خونه ورته وایي. دا ګل استاد جی آر بي ورکشاپ دی په ډبل روډ باندې. نو ده دا خونه جوړه کړې ده، دوې خونې جوړې کړې. دا خونه اوس ګورو دا خلاص کړه. دا څه شي درځئ دا خونه جوړه شوې ده. څو فټه اوږده ده؟ جمال صاحب دا چې دا 20 فوټ لمبایي ده، 8 فوټ چوړایي ده، 7 فوټ د دې اونچایي ده. دا د مطلب د پکنیک خونه ده؟ هو دا پکنیک ده. جمال صاحب دا چې دا روانه ده قطر ته. دلته ما جوړه کړه، تیار مې کړه. دې د کراچي پورټ باندې دا قطر ته. بله خبره واورئ، په کوټه کې جوړېږي، په کوټه ډبل روډ کې، او دا قطر ته ځي. نو دا ګل استاد څومره د کار سړی دی؟ ته ولې کار نه ځنې اخلي؟ خو ځان ته خونې جوړې کړي. ارپتیان کروړپتیان یاست، یوه خونه نه جوړوي د پکنیک دپاره، د بچیانو دپاره. بچیان به پکښې باسئ، غرو له به ځئ، په یخ کې به ځئ، په واورو کې به ځئ، لیکن بچیان به همدی لکه په کور کې کښېناستي. درځه تر وخېږه. ماشاءالله. دا چیز د اول دا را خلاص کړه ګل استاد. جمال صاحب دا واشروم دی، دې خلاصه کړه کمله ده. په دې کې دا چیز دا واش بیسن دی، دا خاص د کور رنګ دی، لکه کور رقم دی. دا واش بیسن دی، واش بیسن دی. دا جمال صاحب دا چې دا کموټ دی، دا واش بیسن دی، دا غسل خانه ده. جمال صاحب دا باندې ته بدرېږي غسل کوي، دا به غسل کوي. جمال صاحب دې او دا روان دي، ولې روان دي جمال صاحب. ښه دا ولادت دی جمال صاحب. بس ټیک دا دام خلاص کړه جمال صاحب. دا څه راځه دا چی جمال صاحب دې کې جزر څه دي؟ جزر ګرمې اوبه ګرمې اوبه ټنډه اوبه تاسو ملایوي. یا دا اوس بنگله ده که کمره ده؟ دا کیمپر دی، کیمپر دی. دا په ګاډۍ چیرونو دا ګاډۍ شاته کچن کېږي. ښه دا چیز دا خو نو المارۍ ده د کالو مالو. جمال صاحب دا چې دا المارۍ ده مکمله، کالي مالي دا د کپړو المارۍ ده. تکیاریږي دې کې نور کارونه شته کې دام کېږي. او دې چې دی جمال صاحب دا دروازه په دې کې جالي سیستم، دا د جالي دروازه ده. او خاطر بل هم را بنده کړي، هغه هم را بنده کړه. دا بنده شول، بیرته خلاصه کړي. راس دې خاطر راځه. دا چیز دی، دا خو بیډ دی، کرسیانې د سم محفل دی لکه اسمبلۍ. جمال صاحب دې کې چې د حکومت استاد دی نثار خان دی، زموږ دوست دی. کباړي کې خود سسپنشن د دې شاکونو سامان چې درا کړی دی ماته. دا خو د بالکل عربیک سټایل دی. دا عربیک سټایل دی. دا د دې صوفه د سیستم کړ، دا عربیک سیستم دی. دا یو پلنګ دی، دا دویم دی. دا پولډیشن دا یو دا پلنګ شو. دا دوه پلنګان دي درته دا پر پولډیشن بندیږي. مطلب دی کې څلور نفر هم دا څه چې ولر دا زين دام پلنګ دی. دا ریم پلنګ دی. دام پلنګ دا دراز جمال صاحب ماشه دا یې دا یې سی په دې کې ټیک سره مکمل ټول فندور ټول پلنګ سیستم ګرځي. دا خپل کې ویل کېږي ته بل سکرین لګي دلته ولګي دلته لګي او دلته دی مخه خلک وسکشي تناسب صحیح. نو قدرمنو تاسو وکړئ په کوټه کې ګل استاد، یعنې زموږ ستۍ ملګری زموږ انډیوال دی. په د قطر څخه اډر راغلی. څو خونې جوړې دا رقم؟ دا جمال صاحب څلور خونې جوړوم. اوله دانه د تیارېدو باندې ده، بازار روان د جمعې په ورځ استوم قطر ته روانېږي د خیر بله د دې بعد سټارټېږي. اډر چې دی ماته ملاو شوي څلور دانې دا پاکستان کې جوړېږي، قطر ته روانېږي. اوس عرب چې دی د دغه خلکو د دا هنر څخه متاثره دي. زموږ د وطن خلک هم باید د دې څه کار واخلي، باید خپل بچیانو ته د پکنیک دپاره یو شی جوړ کړي. یو بالکل جمال صاحب دا خو د کیمپر چې دی دا د پکنیکي خلکو دپاره، ښکاریانو دپاره دا ډېر ضروري دی. دا اوس که واورې که باران وي که کیچړ هر ځای کې دا د سري جمال صاحب دا بالکل ستا لپاره بس د کور ماحول دی. په دې کې تا وکړه جمال صاحب غسلخانه، واشروم، هر سیستم شته. دې کې ډبل بیډ دی، ډبل بیډ دی. لاندې دغه صوفې سوې یاران لاندې کېناست دی. هلته نثار اپنے حکمت صاحب دی، نثار استاد دی، نعیم استاد دی، حاجي حکمت دی. دا که د یاران سره ناست دی په دغه کې. دې کې لاندې فرش کې هم کار کېږي. پورته دا لټینګ شوی دی. که تاسو خپل موبایل نمبر ووایاست، موبایل خلک نمبر چې دی 0310 892910 جمال صاحب جی آر بي موټرز دی. زما د ډبل روډ 0310 892910 او په دا نمبر باندې رابطه وکړئ. دا په بینک کې چې پیسې پرتې دي، بینکونه هم د ډالرو ډک دي. بچیانو ته یو د خوشحالۍ شی جوړ کړي. دغه که نه اوس د دې ټیرونه هم راښکاره کړه.
دا ټول چیرونه دا دوه چیره دي یو شیټ او جمال صاحب دا ډبل ټیسو ډبل ټیسو د کله غلط چیرونه ما دوی سره غوښتي ډبل سسپنشن لیکي دي کې دا چې د سوچان سیستم څه دا ټول هم داسې بندي دي کې دا یو ټول دا دی یو ټول بوکس دی جمال صاحب دا چې د سٹور دی صحیح دی سامان دی دا تر اعظم دا رقم سکیل کې بندي فټ دا بنسور جمال صاحب کوم چې دا شیټ په دله کې دی د دې شیټ وارنټي 50 سال ده 50 کال دا 50 کال دی وارنټي دا واټر پروف هم دی هیټ پروف هم دی د کې ډېر سیستم دا په اوبو په باران یو شي نه خرابېږي شو دا کړکۍ ده یاران کې ناست نو دا کړکۍ په دا رقم بندي جمال صاحب صحیح بند نو دا ویډیو ډېره شیر کړئ کېدای شوای چې خلک مطلب د پکنیک شوق لري خو لیکن دوی ته دغه ځای نه دی معلوم اوس دا چې د امریکا راغواړي د بل وطن راغواړي دا خونې دا په 2 کروڑ روپۍ نه ملاوي د لې تاسو چې دی په 15 لک روپۍ باندې دونه غټه خونه او چې تر دې کوچنۍ 15 لک روپۍ باندې جوړېږي بله خونه ستا هغه هم در ښکاره کوم هغه ډېره کوچنۍ ده نو په الله مو سپارم الله حافظ